अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू दोस्तانو په نننۍ ویډیو کې به مونږه سایمبل باندې ټاپک وی صحیح ده دوستانو به سایمبل باندې مونږه باس کوو د نورسته ویډیو کې مونږه ایکویشن باندې باس کړو دوستانو ډېر ښکلي ویډیوګانې مونږه تاسو ته اپلوډ کوم تاسو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بل آیکن باندې کلیک کړئ چې زموږ نوټیفیکیشن تاسو ته راون شي دوستانو او دوستانو نننۍ ویډیو مونږه سیمبل باندې ده سیمبل کې به مونږ څه کوو سیمبل کې ګوره د کوم ټولز دي کنه فون والا دی ګډ والا دی کافی والا دی میوزیک والا دی دا وغیرہ وغیرہ د مور سایمبل باندې چې کله کلیک کې ما سره بلها میوزیک راځي کنه دوستانو او په دې طریقې سره دوستانو تاسو اوس ګوره زه تاسو ته لږې طریقې کار ښیم چې څنګه کیږي نو دوستانو ډېر آسان دي څه پکې ګران نشته سیمبل په msword کې ټولو کې آسان ډېر زیات آسان ټاپک ته صحیح دوستانو زه به ګوره مثال کې طور پر زه به تاسو ته دلته دوې جملې ولیکم فار ایگزامپل زه به دلته کې 1 نمبر ورکم this is پون صحیح ده یہ پون ہے ٹھیک ہے میں یہاں اس میں ایک سمبل لگاؤں کیا پون والا سمبل زه به دلته کې یو پون والا سمبل ولګوم صحیح ده دوستانو په دې طریقې کار سره پون والا سیمبل والا ګاون دوستانو ګوره زه دلته فون باندې ما کلیک کو بس کلیک مو کو ما سره ډایرکټ اتوماتیک فون والا سیمبل راوله صحیح دی دوستانو په دې طریقې کار سره به ګوره زه فار ایگزامپل زه تاسو ته یو بل ایگزامپل درکوم مثال کې طور پر زه دلته لیکم اریز سوري دا سایز لګي اونې غټ دی خو بیا کې سور نه کوي خوند نه کوي دوستانو ګوره لکه زه تاسو ته کوم یو سیمبل باندې سلیکټ کوم انزرټ کیږي دلته انزرټ کیږي ټول سیمبل صحیح ده زه به داسې وکړم چې په دلته نه به سایز بالکل کم 14 ته راورسوم بیا به مې سره ټیک شي صحیح ده په دې طریقې سره ګوره زه لیکم اٹ از میوزک یہ ایک میوزک ہے ٹھیک ہے یہ ایک میوزک چې مثال کے طور پر آپ کو پتہ نه تاسو ته پتہ نه وي کنه نو چې تاسو ته پتہ نه وي میوزک سیمبل نه تاسو ته پتہ لګي چې دا میوزک ہے صحیح دا تاسو دوستانو څوره شنو ور پر استعمالول شو ګوره مثال کے طور پر زه اوس یو بچی دی کنه هغه د پاره ته کمپیوټرایز کې سټډي مړی او څه طریقې کار کوي کنه نو تب بیا د چالو کې څه دلته په فکرې ولي کې بیا به دلته نه سیمبل راهلي بیا دلته کې دا سیمبل یې باندې د کې دا فون دی دا میوزیک دی دا فنکا دی دا ریلګاډ دی دا کور دی په دې طریقې سره د ټول سیمبل په دې msword کې موجود دي دوستانو ډېر اسانه طریقې کار سره ګوره زه به مور باندې کلیک کوم کنه مور سیمبل باندې کله مو کلیک کنه اوس په ګوره تاسو ته ډېر شیان شو شي او وښودلی شي ګوره دلته کې مادي باندې سلیکټ کړم ما سره داسې بوکس راوله صحیح ده په دې بوکس کې ګوره ما سره روسپیکل هم شته دي کافي نشان هم شته دي چشمه هم شته دي څومره هم ضرورت ولا شیان دي کنه هغه په دې سیمبل کې مون سره موجود دي صحیح ده کنه دوستانو نو دوستانو ګوره فار ایگزامپل زه به دا ټیبل څه کوم سره راوله دا به زه لږ سیټ ته کوم ګوره زه به دې باندې کلیک دې کې ګوره کاپي مو وویل که نه ګوره دلته کې کافي دی ګوره زه سلیکټ کوم فار ایگزامپل دلته کې ما سره څه شی دي یو کاپي والا بوکس دی زه به انزرټ ووایم ګوره کاپي انزرټ باندې مو کلیک ما سره کاپي دلته کې راوله صحیح ده په دې طریقې کار سره به تاسو د ټول هر څه کولی شو ګوره زه فار ایگزامپل زه به تاسو ته وښایم مثال کې طور پر نور شیونه هم دي پکې ډېر زیات شیونه دي دوستانو اسانه طریقې کار دي ګوره مثال کې طور پر زه اوس بل څه لیکم او یو به درته بل شی ولیکم فار ایگزامپل لکه فار ایگزامپل هوم هم مونږ سره شته دی ګوره هوم دلته کې شته دی هوم ګوره دا مو سره هوم د انزرټ باندې ووال دی کې ما سره هوم راول صحیح دې طریقې کار سره تاسو دا هر څه کولی شو ډېر اسانه طریقې کار ده څه پکې ګران نشته دي ګوره فار ایگزامپل زه به ورکړم مثال کې طور پر یو بل دې کې ما سره څه شی په څه شی دي زه به ورکړم فار ایگزامپل ګوره څه به ورکړم نو ګوره سپیشل کریکټ ته بل آپشن سوري ګوره سپیشل کریکټ مطلب دا دی که نه د مو سره یو سپیشل شیان دي سیمبل کې د مو سره سپیشل شیان دي ګوره فار ایگزامپل کافي رایټ والا زه ورکوم که نه هسې فار ایگزامپل یو کافي رایټ زه ورکوم کافي رایټ ګوره زه یو کافي رایټ والا نشان ورکوم که نه لکه سی به بیا ګول دغه کې به بکس باندې ګوره کافي رایټ مو ووهل ګوره آلټ کنټرول سره سی ووایه که نه آلټ کنټرول سره سی دا به تا سره اتوماتیک راشي
خو که بیا ته داسې وایي چې دې باندې کلیک کې انزړ باندې بیا کلیک کې نو بیا دا طریقې کار هم شته ده په دې طریقې کار سره هم درځي ګوره انزړ باندې ما کاپي رایټ باندې ما کلیک کړه که نه نو ګوره کاپي رایټ باندې ما کلیک کړ انزړ باندې ما کلیک کړی او دا ما سره ګوره دا کسه ټینډ مارک باندې ما کلیک ګوره ټینډ مارک ګوره دې ته اوس ګوره دا څومره اسانه طریقې کار دی ټینډ مارک دا ګوره دی اتوماتیک کنټرول آل سره ټي وای بس ټینډ مارک راغله دستانه په دې طریقې سره کنټرول آل سره ټي ها کنټرول دا ګوره دوسته په دې کې لیکلي هم دي ګوره شارټ کټ کې د ټولې لیکلي دي اسانه طریقې سره هیڅ شی هم پکې ګران نشته نو دوستانو دا نننی ویډیو د زمونږه چې تاسو د مونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ کنه نن بیل آیکن باندې کلیک وکړئ د مونږ نوټیفیکیشن تاسو ته آن شي تاسو د msword ولا نن ولا سم فارت نن د msword ولا څنګه به نن سمبل انزړ به ټول ختميږي او دینه بعد به ان شاء الله مو پیج لیاوټ ته څو پیج مو څنګه سیټ اپ کوم څنګه طریقې سره پرینټ کو ګوره په دې کې ما دی بوکس باندې کلیک کنه دا وینډینګز والا بوکس نه دی سپلټر د دې باندې مو کلیک کړئ دې کې ما سره ګوره اتوماتیک او ډېر ښکلي ډیزاین او ای بي سی ډي لیکلي دي تاسو کوم ډیزاین هغه تاسو دې نه راخسته شو کوم ډیزاین کې تاسو لیکلي وي کنه لکه فار ایگزامپل دا تاسو ته کوزه پاسه کېږم نه دا طریقې کار صحیح ده ګوره دا دی دینه بعد ګوره فار ایگزامپل نور به درته وښایم ګوره فار ایگزامپل دا طریقې کار ده صحیح ده ډېر آسان دي څه پکې ګران نشته دي هر څه بالکل ایزی دی دومره خو ایزی دی کنه دومره ایزی دی سمبل کنه دومره ټاپ دا ټاپک دومره ایزی دی چې په msword کې دومره هیڅ ګران نشته دی هیڅ ګران که څه ګران وي کنه یا باره کې میلینګ ګران نه ده هغه به درته اسان طریقې سره انشاءالله مخکې کلاسونو کې یو نو دوستانو ګوره زه به دې ته راشم مې دې نه بعد به زه ګوره یو ما سره به ای بي سی ډي زه دا ګوره لیکم انزړ کام یې ای بي سی ډي دا ګوره دا طریقې کار سره ګوره مثال کې 1 2 3 رقم یا نور رقم خو دې طریقې سره ما سره صحیح ده کنه دوستانو په دې طریقې سره تاسو دا انزړ کولای شو نو دوستانو دا انزړ ده انزړ تاسو ته مو نور دینه مخکې من درته ویلو چې دا تاسو ډېر شوند پر انزړ استعمالول شو انزړ ګوره ما سره داسې یو لیټر وي چې هغه کې زه داسې ورډز ولیکم چې هغه چاته منیجر ته یا باس ته یا چې ته مشر کار مارکو دا پاتې نه دوست اسمبل راهلو بس نه پاتې لګي چې دې ته صحیح ده نو انفرد سړی د فارن انزړ به ډېر زیات استعمالي ځکه چې یو فکرات ولیکي وته ته پاتې نه ګوره فار ایگزامپل زه به دې ځان لاړ شم د ډېر زیات دغه د مونږ سره خو ډېر زیات دي څه پکې ګران هم نشته دي دا به زه ټول دوست نشم ښودلی دا تاسو خپله چک کو دي باندې پریکټس وکړو داسې پریکټس یې ورباندې وکړو ورباندې دوستانو داسې ګوره دا ما ون شیټ داسې دغه که که نه ګوره انټر ما ګوره دا د ټول ما سره دي که نه دا سمبل به مو ټول استعمال دي چې تاسو کوم باندې کلیک وکړو که نه نو تاسو به بیا انزړ باندې کلیک وکړو بیا به تاسو هر څه اتوماتیک صحیح ده که نه دوستانو دا طریقې کار دی آسان طریقې کار دی څه پکې ګران نشته دي او دوستانو دا زمونږ نننی ویډیو وه تاسو یې ځانو سره سبسکرایب کو نورو ته شیر کو نور ملګري هم ونه پیدا واخلي نو دوستانو دا طریقې کار دی ګوره زه به لاړ شم نور وینډینګز هم مو سره شته دي خو دا مو سره اتوماتیک وینډینګز دي او دوستانو بس دا زمونږ نننی ویډیو وه بله ویډیو به انشاءالله مونږ پیج لیاوټ ته څو هغه باندې به کار کوو چې هغه دیم دا نور کیسې مو سره دا مو څنګه کوو او دا زمونږ نننی ویډیو وه او دوستانو نور به داسې نور څه نشم ویلی ځکه چې په لکه دا تاسو ته ګوره ما ټول دغه هایلاټ فلټر باندې ما کلیک ګوره د وینډینګز دي که نه په دې طریقې سره تاسو کوم یو خوښ وي که نه تاسو هغه سلیکټ کو هغه کې به تاسو خپله یو تو پریکټس پر باندې کوئ دا ګوره ما سره نشانونه دي دا ایرو نشانونه دي چې کوم دي دا پازه کوزه لاندې دا ګول دا ټول نشانونه د ما سره په مو سبق سټډي کې استعمالیږي خو څه ضرورت یې راشي بیا موږ msword کې دا شی ورباسو صحیح ده که نه اسانه طریقې کار دی څه هم پکې ګران نشته دي ګوره فار ایگزامپل دا دوه درې ما راخوستو که نه ګوره زه دا راحلان دا ما راخوستو ټول دا زه ټول راحلان ګوره دا اوس کلوز مو وویل ګوره دا ما سره ټول دلته کې راغلي دي خو دلته کې راغلي دي ګوره زه به انټر بټن وایم بیا به دا مو سره چې ګزارسي ده دا ګوره انټر بټن سره مو سره اتوماتیک 11 12 13 14 15 پورې د مو سره صحیح دي جناب زه هر دلګه غاټینګ کوم بیا به زه دې چې کالر هم وار کوم ګوره کالر او غاټینګ هم دې طریقې کار سره
ټول هر څه هسې صحیح ده که نه دوستانو. په دې طریقې کار سره موږ دا سیمبل استعمالوو. دوستانو دا زموږ نننۍ ویډیو وه او بله ویډیو به انشاءالله موږ پیج لیاوټ ته وي انشاءالله. دا موږ ټول یوټیوب چینل دی مکسورډ کورل ډرا فوټوشاپ دا به ټول تاسو ته موږ په دې چینل نه انشاءالله اپلوډ کوو. خو تاسو د موږ یوټیوب چینل سبسکرایب کوو. که تاسو یوټیوب نه استعمالوئ نو د موږ ویډیو به تاسو ته راسي او بیا به ګورئ په قرار ګورو ډاونلوډ یې کوو ورباندې پریکټس وکړو. څه پکې ګران نشته دي. او دوستانو بلې ویډیو دپاره په خدای امان سپارم. ښه وختونه هیچ هرې بای بای.